Start. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. تاسو به اوس ډېر په تیزه اواز سره سبق نه وایاست، په د انداز مطابق به سبق تاسو وایاست. را سره الفاظ دوهراوئ چې زه کوم الفاظ درته دوهراوم هغه الفاظ به تاسو وایاست. الفابet. الفابet معنی حروف تهجی. الفابet معنی حروف تهجی. زیرو. ایک. دو. تین. چار. پانچ. چھ. سات. آٹھ. نو. ایک صفر دس. ایک گیارہ. ایک دو بارہ. ایک تین تیرہ. ایک چار چودہ. ایک پانچ پندرہ. ایک چھ سولہ. ایک سات سترہ. ایک آٹھ اٹھارہ. ایک نو انیس. دو صفر بیس. دو ایک اکیس. دو دو بائیس. دو تین تئیس. دو چار چوبیس. دو پانچ پچیس. دو چھ چھبیس. دو سات ستائیس. دو آٹھ اٹھائیس. دو نو انتیس. تین صفر تیس. تاسو مدثر خان درته ووایه شاباس. تر هغه انداز باندې لکه ما چې درته ووایي دغې به ورته